كم يا ولي ولا كم يا ولي ولا وخالي. سلام بركاتك صور تاخرتي بس 15000 كويس تزا 15000 شو افطاری چی میخوری؟ دیشب چی خوردی راز؟ با خدا قدر رو هم یک دونه بولونی خوردی. پیاده و لوبیا و این میشه. گوشت خدا میخوری؟ گوشت والا اگر کنم بزن یه خیرات بودم. سلامونه د سنرایز افغانستان لیدونکو هیله د ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ. په دې هیله چې د روژې مبارکې میاشتې دغه ورځې او شپې به په خیر تیریږي. لیدونکو راغلی یم دلته د کابل ښار یو مال منډوي ته. غواړم چې نن بیا بېوزله غریبو او وړمنو هیوادوالو ته یو غویې شو، خوسی شو، هر څه چې وشو واخلو، حلال یې کړو، ذبح یې کړو او وخه په دوی بیا تقسیم کړو. نو په ژوند کې د ډېرو خلکو ارمانونه سره توپیر لري. ځینې خلک په زړه کې دا ارمان لري چې کاش روژه مو په وطن کې د خپلو بچیانو، د خپلو ماشومانو، د خپلو میندو سره، د پلرونو سره په خپل وطن کې وي. او د ځینو بیا په زړه کې دا ارمان وي چې کاش مور مو یا پلار مو ژوندی وای چې روژه ماته مو د هغوی سره کړی. او چې راشو دلته وطن ته، په وطن کې بیا د ځینو ارمان دا دی چې کاش دسترخان مو لږ غوړ وای، نیم کیلو یو کیلو غوښه وای، او د خپلو ماشومانو، د خپل مور، د خپل پلار سره مو روژه ماته کړی وای. ځینې ارمانونه ممکن دي پوره کېدونکي دي، خو ځینې بیا ناممکن دي. هغه ارمانونه چې ممکن دي که زما د وسې، که ستاسو د وسې کېږي، نو باید یې پوره کړو د بېوزلو غریبو اړمنو کسانو ته. نو له نیکه مرغه چې نن د غریبو او اړمنو کسانو لپاره دغه ارمان زموږ یوې خور د لندن څخه د نوریې په نامه پوره کړی دی چې یو څه اندازه پیسې لیږلي دي. نو هغو پیسو ته په کتو به وګورو دلته چې هر یو مال وشو وابه یې خلو او وروسته به یې ذبح کړو. او د دې تر څنګ یو بل ورور د فرانسې هیواد څخه یو څه اندازه نغدې پیسې رالیږلي دي، هغه به هم په بېوزلو او غریبو کسانو وویشو. او په پای کې ورځو د نقیب الله کورنۍ ته چې تاسو به یې خپرونه لیدلې وي، چې هغوی ته هم زموږ ځینو هیوادوالو د بېلابېلو هیوادونو څخه مرسته رالیږلې ده. نورې ډېرې خبرې اترې نه کومه. نو د روژې میاشت ده او په روژه کې له بده مرغه دلته بیا زیاتره مالونه نه پوهېږم چې څه علتي ګرانېږي، بیې لوړېږي. خو پیل کې ګورم چې هغه اندازه پیسې چې زموږ د خور رالیږلي دي، په ماغې اندازه باندې یو خوسکی شو که غویې شو ترلاسه به یې کړو. نو دوستانو، دلته به د حاجي صاحب سره یو څو خبرې اترې ولرو، د مالونو په اړه به معلومات ترلاسه کړو چې سږ کال ارزانه شوي که د تیر کال په پرتله یې بیه لوړه شوې ده. ستړی مه شه حاجي صاحب، جوړې صحت دې ښه دی، روژه په خیر تېرېږي. څنګه دي مالونه سکه؟ سکه مالونه ډېر ګران سوي دي. ډېر ګران سوي او یو خو برانکال ده او بل د افغانستان مال ډېر کم ده. دا د پېښور نه راځي. د پېښور نه رانسي نو کېدای شي کیلو د 1500 نه سوا شي برس. دې غویانو ته کوم غویې وایي؟ مثلا نومونه یې څه دي؟ دا اینکي دي، زراعتي دي. زراعتي دي؟ هو، دغسې دا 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 مثلا دغه غویې به څومره غوښه وکړي؟ دا غویې تقریبا دوه ویشت منه داسې غوښه کوي. دوه ویشت منه، یو ویشت منه، قیمت یې په څو دی؟ قیمت یې راځي د 15-16 زره تر 10 زره تر 16 زره پورې، داسې مختلف ریټ. عموم کې دا ټول چې دلته ولاړ دي قیمتي څو دی او هغه ارزان بیې؟ عموما دلته چې کوم یې ولاړ ده قیمتي 80 زره ده او ارزان 16 زره ده. 16 زره د دې نه ارزانه نشته، مراعات هم نشته. بېخي مراعات هم نشته. نو دوستانو، کومې پیسې چې موږ ته راغلي نو پغې دا مال نشو اخیستی، ور به شو یو بل مال به وګورو. خو سږ کال نه پوهېږم چې ولې کال په کال دلته د غوښه هم قیمتېږي.
مالونه قیمتيږي دغه پروس کړي چې کوم مرز راغی دغه مال ډیر کم کا زروي ورکا او بل د خوشحالي نه راغلي او سکل الحمدلله سکل لګلګ برانکال دا سکل برانکالي بیا علاقه دکانان یا زمیندار هغه مال نه راباسي بازار ته نو په دغه وجه باندې مال په بار راغلي وطني مالونه خدي کنه د زراعتي یا د دې ترڅنګ د نورو هیوادونو څخه چې راځي نه وطني مال ډیر بهتره مال ده خو دا مې ان شاء الله د وطنونو کم نه دي وطني کې د کوم ولایت به ډیر خدي د وطني علاقه د فراخ مال ده د هلمند مال ده د بهترین مال ده او کندوز دغه وطنو کې مالونه سمه د جې صاحب مننه چې موږ ته معلومات راکړل زکه مونږ ته چې کومې پیسې راغلي دي هغه لږې کمې دي مونږ به وګرځو اخوا په وطني مال شو هغه به ترلاسه کړو مننه دوستانو تاسو د دې مال منډوي او سو انځورونه وګورئ دا خوسکی دی کنه او خوسی ده د دې قیمت په سورې قیمت یو سل ویو ده یو سل ویو زره او واخوا چې دا ولر دي دغه ورځانه غادي په و ډیر زره شوی دي او 1500 روپۍ چې ګټه په کیمه یې خرته و تر اشا جی صاحب دې کې او مال مونته خوخ کا سلام علیکم دا جی صاحب په فیصله مو کې کوم یو یې خدای دا خو خې نه برسېدلې نه په یوه خوراک دې کړې دا خدای کنه دا چار ده خدا به پسوش یا جی صاحب مال چې خوراک وکي کنه خوراک چې وکي غو مال به زلل ای بی ای بی چې خوراکي کنه خو تازه ای خیر خلری خیر او څه چاغم غو خې زیات خیر ته باسي ته څنګه یا جی صاحب زه خیر وجه په خیر تیری تیری کی وو څنګه دې دا مال چې وای خو ان شاء الله خو مال مراد زمونږ کی کنه مراد بده و کی بس بجان څوره مراتی کی ما هر دی او تلوی خو له تلار د خدای هغه کنه به کی تاسو ګور اجی صاحب دا مون بی وازلو غریب کسانو ته خو غوخه په غوی وی شو تاسو ته نو مراد به دوش کنه او مراد به وسو نو نه څو نه کا به 1500 روپۍ د کیمرا نه خیر گزاره وکا سوور ته یم ستا په نظر سوور ستا په نظر ته ته خپل ورته سوور زما په نظر څومره پیسې چې را سره دی مو کوم ربو څومره پیسې دې سره دی 15000 زره او ته څو وای دا تاوان کی نه خاطر گزاره وکړه دا یو خبره چې دوه کړه چې دا به وزله خلکو ته بیا یې کنه دا خو سه مونږ ته ډیر جګ تمام ده زه خاطر گزاره ورسره به راکنه سه وکړه تر راکنه سه شپږ ډیر زره پي باور وکړه نه خاطر مګه خاطر واړې په روزي میاش کې ثواب وګټي کنه او ثواب وکړه ګټه خو ډیره کې ثواب ګټه ما ثواب مګه 15000 پي شه خاطر تاوان کی باور وکړه تاوان کی ته پکې سوي اجي سه سو پکې وامه چې تر بس کور ودان مننه څه خدا دې تاسې ان شاء الله چې تاسو په ثواب رسی خدا دې تاسې دې مرې غټي په دې روزه کې دې لک ثواب خدا دې تاسې دې نه درک چې همیشه راسي دې په اخر وای بس خدا دې ټول حق او هوادوالو ته ورکی چې الله همیشه او غریب او خلک سره همکاري او مرسته کوي دوستانو دا حسین واخیسته ورزو وړي زبحه به کو حلال به کو او بیا به په بیوازلو کسان وو وی شو مالته امو ما وطن افغانستان غي د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې ور جوړ کړی بلا خوش چوران دی زما وطن افغانستان غي د خپل ځان را تګران دی پاک الله خو دې ور جوړ کړی بلا
ما وطن افغانستان غي دخبل زان را تقران غي پاك الله خود دي برجور قريبا دا وحب وشو چوران دي شاهدان لشمار وطلي ياتيمان لشمار وطلي دا غربت حد فري تمام دي دا هر چا تير غريوان دي شهيدان لشمار وطلي ياتيمان لشمار وطلي دا غربت حد فري تمام دي دا هر چا تير غريوان دي ما وطن افغانستان دای دخ پر زانا را تگران دای پاک اللہ خود نور جوڑ کری بنا وقت وشو چی وران دای ما وطن افغانستان دای دخ پر زانا را تگران دای پاک اللہ خود نور روزانه چند کار میکنی در پنج چهار مینی؟ روزانه دروغ گفتنش خوب نیست، 300 دو نیم ست اینی جا از بگو در افطاری چی بیفتی؟ بخدا نان سبزی، چی بگن دیشه؟ ما عدس و لوبیا و اینه میشه گوشت خدا میخوریم؟ گوشت والا، اگر کنم تا یه خیرات بودن ما دروغ گفتنش خدا دیگه خودت نمیتانی دیگه خریده؟ میشه ما بخریم افطار نان خور مکتبی دیگه یا چطور؟ سعیست اینه؟ ای گوشتی پیسا خیلی باشه خداوند قبول کنم درگاه زما وطن افغانستان دای دخ پل زانا را تگران دای پاکر صفا جوڑی پا خیر صحت خدی دست داری بوشی سنگ جوڑی روژه سنگ تیر روژه خدی تاسو دلارو که روژه سوگ نیسی زم نیسی روژه دن مانی ولی دا تینا نیسی گوره داشون دیدی دسی تازه دسی وڑی خکاری زیمنی سمادا نیولیدا سودانی دینی ولی تروس ودا اتمد نی ما بنځم روجا را بنځم روجا دی بیا خو تکړی څنګه روجا ماته کی چی خوري هو ولا بد غخه نشته بس ابو دغه خو بیا خو صابو خور بس غخه نشته غخه نشته لو بیا او صابو بل لوغان بس لوغان خو بس لوغان پر یو بیا کمی اولی ورا کمی اولی ورا وخالی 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 دا مالا به پشلمی که زان تا پیچه شو اخلا دا تو والا زان که تا خفا نشه ایمان مشمار و تلی دا غربت حد پری تمام دا دا هر چا تیر گریوان دا شهیدان لشمار و تلی یاتیمان لشمار و تلی دا غربت حد پری تمام دای دا هر چا تیر گریوان دای زما وطن افغانستان دای دا خپل زانا را تگران دای پاک اللہ خود نور جوڑ کری بنا دوستانو بیا هم خراغ لاس د وادي سره سم راغلو د نقيب جان کورنۍ ته هغه کورنۍ چې په خوا مونږ ور سره یو خبرونه درلوده نو لنې کمرغه چې دوی سره زمونږ زینو هوادوالو مرسته کړې ده ور سره به شریک کړو چې په دې هوادوالو کې زمونږ راځي امینه خور د امریکای څخه چې یو سلوي غزر افغاني مرسته کړې و د دې تر څنګ د دورانیانو کورنۍ چې تلي د بیوازلو او اړمنو کسانو سره دلته په افغانستان کې مرستي کړي د غوی له خوا هم سالور دی زره افغانۍ مرسته شوی او د دې ترڅنګ نظیفه خور 15000 افغانۍ د جرمني هیواد څخه او محمد حمزه ورور په نامه د لندن څخه یو ورور 10000 افغانۍ د دې ترڅنګ دوه ورونه نور چې نه غوښتل نمونه ذکر شي 3901 او 2500 افغانۍ بل مرسته کړي چې زبدا مرسته دوی ته وسپارم خو پیل کې به یو څو لنډې خبرې د خور سره ولرم خور ستړې مه شي روژه په خیر تیریږي شکر دی خیر وسې څنګه دی نقیب جان وضعیت ښه شوی که نه هماغسې دی وروره وضعیت خو هماغسې دی ورځ ته ورځ بتریږي چې تداوی ونه شي نو څخل به ښه شي بس خدای پاک مهربانه دی کور دی ودان وی د دې هوادوالو چې تاسو سره مرسته وکړه زه به دا پیسې تاسو ته وسپارم دا پیسې تاسو واخلی او د دې ترڅنګ یو بل هوادوال زمون نن د غوخي دا خیرات کړو دا هم تاسو ته مونږ
راوړه نو چا چې د امرسته تاسو سره کړی سویل سوینا زه ډیر مننه ډیر اتنې کوم چې ما سره کومه کوکه خدای دې دوی سره ښه وکړي ما د میوې تداوی وشي خدای دې ور سره ښه وکړي الله دې هغوی ته اجرونه دنیا آخرت کې ورکړي ډیره مننه پوري ژوندی اوسي دوستانو ملتیا وکړئ ازین پیسې او وخت چې پاتې هغه به په نورو هیوادوالو باندې وو ایجا بیا ایجا کمیونیست چند روپا کار کدی؟ امی راز خواهد بگویم راز خواهد بگویم یک و نیم سه درکن یک و نیم سه دا افطاری چی میخوری؟ دیشو چی خوردی راز بگویم؟ با خدا اگر دارو بگویم یک دونه بلونی خوردی من دا خانه چطور؟ دا خانه نگه باز خانه که هفت بجا میر من تفتینی مایش بجا میشه تو کمیر چی میخورن دا خانه خبر خدا دیگه خب هرچی که پیش آمد خوش آمد اگر دال رقم دیگه دال گوشت چطور؟ گوشت با گوشت خلاص شده رمضان چند دفعه گوشت میخوری؟ مفتزا خلاص شده دیگه کابا گوشت برد بتم یا ای پیسره نه خودت چی را خوش میکنی؟ نه پیسه را بتگمش که خود خودت گفتی گوشت نیست خب باید گوشت انتخاب نه ما بیگردیش بگیر تو خوش خدا حافظ بخیر بخیر پورا وشوان تلویخ کالا یرغلو نادی بن حالا دایا اور پا ملک دوستا چلو پرچا جہاں سلام علیکم حالا خوب استی بخیر اینجا بیا یک چند صحبت کنیم امی کراچی را خودت میبری چی تو پدر اولادان است پدر اولادان 9 سال میشه که زنده و سلامت گم است آلی از ایران اولش میایه که او را در ایرانی ها در مرز شهید کرده بود 10 سال پیش دیگه از اون وقت آلی من خورد طفلک های مکلان کرد دیگه طفلک ها را کلان چطور از رمضان بخیر میگذره؟ خواه شکر الحمدلله ما و شما مسلمان هستیم هر قسمی که باشه ما طاقت میکنیم انشاءالله و رحمان رایی ایره بیدی خواه با کمک شما برادران همیشه ما تگران دای پاک الله خود نو جوڑ کری بنا وقت و شو چی وران دای ما وطن افغانستان غی دفن زان را تگران غی پاک اللہ خود دیگر جور قریبا نواح پوشو چوران دے شاہی دار لشمار وطلی یاکی من لشمار درنولی دن کو ہی لدہ دا اخبرونمو دا پام وڈ گرزی دلیوی دا کابل سہار تر دا غماز دیگرے دے و ما خامیران از دیدے نو دغه خبرونه متاسف ته پکې چمتو کړې و چې لنی کمرغه او الحمدلله تقریبا د سی اویا پنځه اویا کورنۍ و ته په دې خبرونه کې مونږه مرسته ورسوله چې دغه مرسته مونږ سره یوې خور د لندن څخه کړې و او د دې ترڅنګ یو بل ورور د نغدو پیسو مرسته کړې و او د دې ترڅنګ هغه هیوادوالو چې د نقیب الله کورنۍ سره مرسته کړې وه د ټولو د کور ودانې ژوندي دي وي او خدای دې ورته نور هم ورکړي چې دغسې د نورو هیوادوالو لاسنیوی وکړي ورسره مرسته وکړي له بده مرغه بېوزلۍ او فقر ډیری افغانان ځپلي دي نو دې ټولو ته چې رسیدګي کېږي دا به کلونه ونیسي او بس خدای دې په ټولو ورحمېږي او هغه هیوادوال چې کولی شي د دې بېوزلو اړمنو او غریبو کسانو سره مرسته وکړي نو زما ورته دا درخواست دی چې د روژې مبارکه میاشت ده همدا یې وخت دی او دغه مرستې مو مه سپموئ په خپل ادرس ورسره مرسته وکړئ خو د دوی دغه د روژه ماتي او د پیشلمي دسترخوان رنګین کړئ تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو پلوی او مهربانه خدای سپار الله مو مل شه د خدای په امان زمونږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کیکاږئ لکه کولی ویډیوګان څخه خوان واخلئ